السلام علیکم ګرانو دوستانو دوستانو نن به په دې ویډیو کې زه تاسو ته د پاکستان هغه ریکارډونه خیم چې هغه تر اوسه پورې موجود دي هغه تر اوسه پورې چا نه دي مات کړي نو تاسو ویډیو پوره وګورئ نمبر 1 ایدی ایمبولنس سرویس د دنیا تر ټولو غټ سرویس ایدی ایمبولنس سرویس دی که ارنګه حادثه وشي نو تر ټولو لمخه به ایدی ایمبولنس رسیږي Guinness Book of the World Record ED Foundation د دنیا تر ټولو لوی ایمبولنس سرویس ولويستو او دا ریکارد تر اوسه پوری موجود دی تر اوسه پوری چانه دې مات کړي نمبر 2 ملالا یوسفزی دا د دنیا تر ټولو کم عمره نوبل انعام یافته ده د سوات ملالا یوسفزی ته په ټول دنیا کې په کم عمر کې نوبل انعام ملاو شوی دی په 2014 کې چې کله یې هغې ته د امن نوبل انعام ورکاوه نو د هغې عمر صرف 19 کاله و ملالا یوسفزی په ټوله دنیا کې د ښځو د تعلیم دپاره کار کوي نمبر 3 جانګیر خان د سکواش د دنیا بېتاجه بادشاه د سکواش تاریخ د جانګیر خان نه بغیر نیمګړی دی دغه پاکستانی سوپر سټار ته علمی اعزاز حاصل دی چې د عالمی سکواش چمپینشپ لګاتار اته واره ګټلی دی دته تر 50 کلو پورې د سکواش په میدانو کې چا شکست نه کو ور د 555 میچه ګټلی دی او دا اعزاز تر اوسه پورې له پاکستانه او له جانګیر خانه چا نه دی ګټلی نمبر 4 نصرت پتی علی خان نصرت پتی علی خان تر ټولو زیاتې د کوالۍ البم ریکارډ کړي دي د کوالۍ بادشاه نصرت پتی علی خان په تاریخ کې تر ټولو غټ کوال منل کیږي د کوالۍ 125 البم ریکارډ کړي دي چې دا یو عالمی ریکارډ دی د عالمی ریکارډ تر اوسه پورې چا نه کو مات او تر اوسه پورې موجود دی نمبر 5 عرفا کریم د پاکستان عرفا کریم رنداوا صرف د 9 کالو په عمر کې مایکروسافت سرټیفاید پروفیشنل حاصل کړو په دونی کم عمر کې تر اوسه پورې په ټوله دنیا کې یو چا هم دا ریکارډ نه کو جوړ د افسوس خبره دا ده چې دا زینه سرمایه د ډیر عمر د پاره نشو پاتې په 2012 کې چې د دې عمر صرف 19 کاله و نو دا لمونږه جدا شو د دې اچانک مرګ د دنیا ټول خلک غمزده کو نمبر 6 شعیب اختر شعیب اختر ته د راولپنډۍ اکسپرس هم وایي د کرکټ په تاریخ کې تر ټولو تیز بال غورځولی دی هغه په 2003 ورلد کپ کې د انګلینډ په خلاف 161.3 کیلومتر فی ګنټه څخه بال غورځولی دی او دا ریکارډ تر اوسه پورې موجود دی تر اوسه پورې د کرکټ په دنیا کې چا نه کو مات دوستانو که تاسو ته چیرې زما دا نننۍ ویډیو ښه لګېدلې یا ستاسو په معلومات کې څه اضافه شوې نو پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ د خپلو دوستانو سره شیر کړئ او که چیرې تاسو ته دې ویډیو دویم فاټ غواړئ نو په کمنټ کې ولیکئ میلاوېږو به په بله نوې او ښه ویډیو کې تر هغو د ځان خیال ساتئ